बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम یو ځل بیا زه د ساینس د لیکچر سره تاسو ته مخاطب یم. امید لرم چې ښه به او د صحت په ښه حالت کې به د خیره سره ما بیا په بورډ باندې نن لیکلي کلاس په سبجیکټ مونږ سره ساینس دی لیکچر تھرډ دی تھرډ نمبر لیکچر دی. مونږ دې کې لږ شان دي کې کار کړو انټروډکشن مو ویلو. نن به مونږ د خیره سره وایو کلاسیفیکیشن. بالکل زمونږ بیسک ټاپک شروع کیږي. بنیادی زمونږ کوم ټاپک چې دی کلاسیفیکیشن. نو book science book the fifth or page number 2 the classification can be defined as the classification tarif mung dasi kawaleshu sang kawaleshu the classification tarif mung sang kawaleshu. No, the classification tarif dade chi the process of grouping the things in groups and subgroups. The process of grouping the things in groups and subgroups. That a classification tarif the matlab is show the process aga tariqa ya aga amal ya aga tariqa kar of grouping things in groups and subgroups. Chi bahagi ki munga sizuna pa groupunu ki au pa zili groupunu ki yani pa wado groupunu ki mung taqsimau di amal ta munga classification wayo. Faras kare munga sok taposo ki chi yo mashum de daga na sok taposo ki chi tabara classification tarif sanga ke how will you define classification tabara classification tarif sanga ke numunga bara classification tarif dasi liku chi the process of grouping things into groups in groups and subgroups and subgroups is called classification. زمونږ نه څوک تپوس وکړي چې د کلاسیفیکیشن تعریف په مونږ څنګه کوو یا یو ماشوم ته څوک ووایي چې ته به کلاسیفیکیشن څنګه تعریف کړې دا به how will you define classification ته به د کلاسیفیکیشن تعریف څنګه کړې یا کلاسیفیکیشن وایي څه ده. نو دا د کلاسیفیکیشن مختصر تعریف دی د ماشومانو د معیار او د سټینډرډ مطابق چې د process of grouping things in groups and subgroups is called classification. معنا مونږ دا سیکو چې هغه عمل یا هغه طریقه کار چې سيزونه پکې په ګروپونو او ځلي ګروپونو کې تقسیمول شي. کلاسیفیکیشن یا درجه بندي ورته ویل شي. هغه طریقه یا هغه عمل یا هغه طریقه کار چې سيزونه پکې په ګروپونو او په ځلي ګروپونو کې تقسیمول شي دې عمل ته یا دې طریقه کار ته مونږه کلاسیفیکیشن وایو. او دا په یادول ځکه ضروری دی ډیر زیات. د چپټر ایکسرسایز ته چې مونږ لاړ شو ایکسرسایز کې شارټ کوېسچن چې کوم دي مختصر سوالونه. په مختصر سوالونو کې اولنې سوال دی ډیفاین کلاسیفیکیشن. د کلاسیفیکیشن تعریف وکړئ. نو د کلاسیفیکیشن تعریف دا دی چې د پروسس اف ګروپینګ ثینګز ان ګروپس اینڈ سب ګروپس هغه عمل یا هغه طریقه کار چې سيزونه پکې په ګروپونو کې او په ځلي ګروپونو کې په ګروپونو او ځلي ګروپونو نه مطلب دی واړه ګروپونه یعنی غټ ګروپونه او غټ ګروپونه مونږ نور مزید په وړو ګروپونو کې تقسیم کو دې عمل ته دې طریقه کار ته مونږ کلاسیفیکیشن وایو. بیا راته مخکې وایي ان کلاسیفیکیشن په کلاسیفیکیشن کې په درجه بندۍ کې similar things are kept in one group. similar معنا ده یو شان سيزونه په کلاسیفیکیشن کې سیملر معنا ده یو شان په کلاسیفیکیشن یا په درجه بندۍ کې یو شان سيزونه چې دي are kept دا ایښودل شوي دي in one group په یو ګروپ کې څومره یو شان سيزونه چې دي نو دا په یو ګروپ کې ایښودل شوي دي. لکه مونږ ویلو کنه چې ټول بوټي چې کم دي نو دا د بوټو په ګروپ کې دي. کدا ګلونه نیسیو کنه نیسی دغه ټول په یو ګروپ کې دي. دغه سي ځناور چې څونه هم دي هغه په یو ګروپ کې دي. مایکرو ارګانیزم خوربینی جاندار دغه ځان له ګروپونه دي. نو یو شان سيزونه چې کمی لکه ټول انسانان په یو ګروپ کې دي. دا ټول چې کم دي یو شان دي کې کنه انسانان ټول یو شان دي کې دي نو دا په یو ګروپ کې دي. نو وایي راته چې ان کلاسیفیکیشن په کلاسیفیکیشن کې یا په درجه بندۍ کې similar things are kept in one group. یو شان سيزونه په یو ګروپ کې ایښودل شوي دي.
کوم چې یو بل ته نږدې ګروپونه هغه بیا د یو بل سره نږدې ښودل شوي خو ټوټل یو شان څیزونه چې کوم دي نو د هغوی دپاره یو ګروپ وي او د سیمیلریټي دا یو شانوالی چې کوم دی میبي دا کیدلی شي ان دیئر شیپ د دوی په شکل کې یا خو د دوی د شکل په بنیاد دوی په یو ګروپ کې ښودل شوي. دویمه خبره سایز حجم یا جسامت یا به د جسامت یا د حجم په بنیاد به دوی په یو ګروپ کې ښودل شوي. فزیکل سټرکچر طبیعي ساخت یا جسمانی ساخت چې څه ته موږ وایو فزیکل سټرکچر د جسمانی ساخت په بنیاد باندې یا د طبیعي ساخت یا جسمانی ساخت ورته موږ وایو د جسمانی ساخت په بنیاد باندې وسیدونه په یو ګروپ کې ښودل شوي یا کلر یا به د رنګ په بنیاد دا سیزونه په یو ګروپ کې ښودل شوي اټسټرا وغیره وغیره. نو بله خبره دا شوه چې دا لاول خبره خو دا ده چې په کلاسیفیکیشن کې یو شان سیزونه دا په یو ګروپ کې ښودلی شي او دویمه خبره دا ده چې دا یو شانوالی په دې سیزونو کې کیدلی شي د څه په بنیاد باندې یا به د شکل په بنیادي شیپ وایي شکل ده سایز جسامت یا د حجم په بنیاد به وي. دریم نمبر فزیکل سټرکچر جسمانی ساخت هغه ساخت چې موږ ته په نظر راځي یا به د دې په بنیاد دا درجه بندي شوي او یا کلر د رنګ په بنیاد اټسټرا وغیره وغیره. او که موږ دې بوک ته وګورو نو په دې کې موږ ته ټیک بیټ کې موږ ته لیکل دي چې کلاسیفیکیشن آف انیملز اینڈ پلانټس از کالډ ټیکسانومي. که زموږ نه څوک تپوس وکړي ټیکسانومي څه ته وایي نو موږ به ورته د ټیکسانومي د دې کتاب مطابق دغه مختصر تعریف موږ د ټیکسانومي کولی شو چې د کلاسیفیکیشن of plants and animals is called taxonomy. Animals is called taxonomy. د بوټو او د ځناورو درجه بندۍ ته څه وایي دې ته ټیکسانومي وایي. که زموږ نه یا زموږ د ماشومانو نه څوک تپوس وکړي چې ټیکسانومي څه شی دی ته خو د کلاسیفیکیشن ډیفینیشن داسې کوې چې د پروسس اف ګروپینګ ثینګز ان ګروپس اینډ سب ګروپس از کالډ کلاسیفیکیشن. خو که چېرته دا تپوس دې وکړي چې ټیکسانومي یا ټیکسانامي ورته هم ځینې خلک وایي دا څه ته وایي نو موږ ورته دا اسان ډیفینیشن کولی شو چې کلاسیفیکیشن اف پلانټس اینډ انیملز از کالډ ټیکسانومي. او دا یادول په ماشومانو باندې ځکه دي څنګه چې دا ډیفینیشن لازمي دی دغسې دا هم لازمي دی. که موږ ایکسرسایز ته لاړ شو ایم سی کیوز ته ملټیپل چایس کوېسچن داسې کوېسچن چې د هغې د یو نه ډېر جوابونه نو هلته موږ ته اولنی کوېسچن دا ورکړی دی وایي کلاسیفیکیشن اف پلانټس اینډ انیملز از کالډ نو هلته په آپشن کې زموږ سره یو پکې ټیکسانومي دی. نو که ماشومان دا ډیفینیشن د دې ځای نه یاد کړي نو هغوی ته به بیا دا اساني چې کلاسیفیکیشن اف پلانټس از کالډ ټیکسانومي. اخوا راته وایي کلاسیفیکیشن میکس اټ ایزیر کلاسیفیکیشن دا موږ ته اسانۍ دا موږ ته اسانتر جوړوي سره ته اسانتر جوړوي ټو انډرسټینډ چې موږ وپېژنو د کیریکټریسټکس خاصیتونه. کیریکټریسټکس معنی څه ده څوک ورته کیریکټریسټکس وایي څوک ورته کیریکټریسټکس وایي. کیریکټریسټکس معنی ده خاصیتونه. دا درجه بندي دا موږ ته اسانۍ سره ته اسانۍ that چې to understand چې موږ وپېژنو د characteristics خاصیتونه of a big group of animals or plants د بوټو یا د ځناورو د یو لوی ګروپ خاصیتونه موږ وپېژنو by studying په مطالعه کولو سره the characteristic of only one plant or animal of that group د دغه ګروپ یو بوټی یا یو ځناور غټ غټ ګروپونه دي د دغه ګروپ نه که دا ګروپ د ځناورو دی او که دا ګروپ د بوټو دی خو چې د دغه ګروپ نه موږ د یو بوټي یا د یو ځناور مطالعه وکړه نو دا موږ ته پته ولګېده چې په دې کې چې دا څومره ځناور دي او دا څومره بوټي دي دا بوټي دي او د بوټو نه موږ د یو مطالعه وکړه نو موږ ته پته ولګېده چې د دغه ټول ګروپ دا بوټي به دغه شانتي کې مثال په طور موږ د یو غنم مطالعه وکړه موږ ته پته ولګېده چې دا ټول غنم به داسې وي. یو جوار مطالعه مو وکړه دا ټول جوار به داسې د یو شړشم مطالعه مو وکړه موږ ته پته ولګېږي چې دا ټول شړشم به یو شان دي. دغسې په ځناورو کې فرض کړئ موږ د یو پیشو مطالعه وکړه موږ ته پته ولګېږي چې دا ټول پیشوګان داسې دي. د یو سپي مطالعه مو وکړه موږ ته پته ولګېده د یو غوا مطالعه مو وکړه موږ ته پته ولګېده. یا په نور الفاظو کې موږ دا ویلی شو چې هغه ځناور چې په چا کې د ملا هډوکي هغې ته ورټیبریټس وایي. نو اوس چې موږ وګورو د ورټیبریټس بیا 15 کلاسونه دي لکه پایسز یا فشز میان. نو که په میانو کې موږ د یو مهي مطالعه وکړو نو موږ ته پته لګي ټول میان به دغسې لکه مثال په طور خاصیتونه یې هلته ورکړي چې میان چې کوم دي نو دا په اوبو کې اوسېږي او دیر اسپایر بای ګلز د ګلپلو په ذریعه باندې ساه اخلي. دغسې که موږ د میملز پته راته ولګي اول خو موږ ته پته ولګېده چې دا میمل چې کوم دي په کلاسیفیکیشن کې دا ورټیبریټ دي خو بیا د میملز 3 بنیادي خاصیتونه دي لکه مطلب په بدن باندې به ویښتۍ
بچي به پیدا کوي او بچو له پی ورکوي. نو که اوس مونږ د یو میمل دا کیریکټرسټک وکتله چې آیا په ده کې دا خاصیتونه شته که نشته، نو مونږ ته چې پته ولګېده چې په یو ممالیا ځناور کې دا خاصیتونه دي، نو دا ټول ممالیا به دغسي یا ریپټایلز هغه ځناور چې په خېټه پوهېږي د هغې نه یو وکتو نو ټول خاصیتونه به د هغې یو شان دي. نو مونږ ته وایي چې کلاسیفیکیشن میکس اټ ایزیر، کلاسیفیکیشن دا مونږ ته اسان جوړوي ټو انډرسټینډ چې مونږ وپېژنو د کیریکټرسټکس خاصیتونه اف ا بگ ګروپ اف انیملز آر پلانټس، د بوټو د یو لوی ګروپ یا د ځناورو د یو لوی ګروپ بای سټډینګ د کیریکټرسټک اف اونلی ون پلانټ آر انیمل اف دیټ ګروپ. د دغه ګروپ نه مونږ یو بوټی یا یو ځناور مطالعه مونږ وکړو، د دغه یو څیز نه مونږ ته د ټول ګروپ پته لګي. څنګه راته پته لګي؟ ځکه مونږ ویلي چې په کلاسیفیکیشن کې سیملر تھنګز آر کیپټ ان ون ګروپ، یو شان څیزونه چې دي هغه په یو ګروپ کې ایښودلی شوي دي. نو دا زمونږ نننی لیکچر دی او نننی بنیادي څیز پکې دا دی چې کلاسیفیکیشن وایي څه ته، چې ماشومان د کلاسیفیکیشن تعریف وپېژني. د کلاسیفیکیشن تعریف دا دی the process of grouping things in groups and subgroups is called classification. هغه عمل یا هغه طریقه کار چې په هغې کې موږ څیزونه په ګروپونو کې او په ذیلي ګروپونو کې تقسیمو، دې عمل ته موږ درجه بندي یا کلاسیفیکیشن وایو. دویم موږ نن ټیکسانومي وپېژندله چې ټیکسانومي څه ته وایي. د ټیکسانومي اسان او مختصر تعریف دا دی چې کلاسیفیکیشن of plants and animals is called taxonomy. د بوټو او د ځناورو درجه بندۍ ته یا په ګروپونو کې تقسیمولو ته دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ درجه بندي وایو. نو زمونږ دا نن مختصر لیکچر او امید زه لرم چې ګران به پکې څه نه وي. که تاسو ته بیا هم څه ګران وو نو کمنټس کې تاسو ویلی شئ. د نن لپاره دا کافي ده. زه ستاسو نه رخصت اجازت اخلم.